خو بخاری دوی صحیفه آسمانی ګرځولې ده. تاسو څه مشن دی؟ وای زمونږ مشن دی قرآن منه او حدیث ما منه. موږ نه کله کله څوک پوښتنه وکړي چې نو څه دلیل دی چې بخاری ټیک نه دی؟ ما ورته چې قرآن ویلي دي چې ټیک نه دی. زه قرآن نه منم. وای چې قرآن څنګه نه منې؟ مال په قرآن د خدای دستخط وښایا چې دا د خدای کتاب دی. چا ویلي دي چې قرآن د خدای کتاب دی؟ دا دومره کتاب چې جوړ کړی دی که نه، دا پکې یو یو روایت دوی دیارلس دیارلس ځایه دولس دولس ځایه پکې لیکلی. ویل رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ویلي؟ مال رسول الله څوارلس سوه کاله وشو چې تیر شوی دی، اوس درته چا وویل چې قرآن د خدای کتاب دی؟ ویل حدیث کې نه دي راغلي. ما حدیث خو ته منې نه، نو حدیث خو ته منې نه. قرآن ثابت کړی حدیث دی. حدیث ویلی دی چې قرآن د خدای کلام دی، ناول به حدیث منې بیا به قرآن منې. جی السلام علیکم ګران کتونکو، زم ستاسو کوربا صدیق صافی. ګران کتونکو تاسو ګورئ صافی ټی وی. زګر زم استاد د پاره بهترین نه بهترین ویډیو چې کوم دی زاغرا پیدا کوم، کاغه چا سره کمپیوټر کی، چا سره لپټاپ کی، چا سره موبایل کی، یا په سوشل میډیا باندې زه وګورم. نن چې کوم ویډیو ما ستاسو لپاره وړې ده، یو ډېر عجیبه ویډیو ده، یو ډېر عجیبه ویډیو. زه خو پخپله حیران کړی ما. یو مفتی صاحب چې کوم دی هغه وایي چې را په بخاری شریف کې چې کوم دی هغه منګړت احادیث دی، بخاری شریف چې کوم دی بس دا یو عام کتاب دی. بل مولانا صاحب چې کوم دی هغه وایي چې را احادیث څوک نه مني، دا قرآن هم نه مني، ځکه چې قرآن ثابت شوی د احادیثونه دی. او په ټول ژوند کې هغه صرف او صرف یو مناظره کړې ده. او چا سره کړې ده؟ هغه کس سره کړې ده چې هغه هم دا خبرې کوي چې زه احادیث چې کوم دی هغه نه منم، صرف او صرف قرآن منم. په هغه مناظره کې څه شوي دي هغه هم په دې بیان کې بیان کړي دي. خو زه ړومبۍ چې کوم دی د مفتي منیر شاکر صاحب هغه ویډیو چې په هغه ویډیو کې دوی ویلي دي چې د بخاري شریف حوالې سره څه ویلي دي، راځي چې قدم اخلو د مفتي منیر شاکر صاحب د ویډیو طرف ته. دینه پس به بیا راځو، بیا به د مولانا بجلیګر صاحب ویډیو ګورو. قدم اخلو د مفتي منیر شاکر صاحب ویډیو طرف ته. د هغه روایاتو حال هم په کار دی چې بیان. دوه روایات راغلي دي په بخاري کې، دا نور کتابونه پرېږده، نور کتابونو کې خودوم مني چې کمزوریان شته، خو بخاري دوی صحیفه آسماني ګرځولې ده. موږ نه کله کله څوک پوښتنه وکړي چې نو څه دلیل دی چې بخاري ټیک نه دی؟ ما ورته چې قرآن ویلي دي چې ټیک نه دی. چې قرآن څنګه ویلي دي؟ ما قرآن داسې ویلي دي چې مشرکان ولګېدل د الله کتاب نه یې انکار وکړ. مشرکین مکه ووی چې دا قرآن د الله کتاب نه دی، دا محمد د ځان نه لیکلی دی صلی الله علیه وسلم، او دا محمد د بل چا د الله کتاب نه دی. یوه خبره، محمد ځان نه لیکلی دی دوه خبرې، یا محمد د چا نه نقل کړی دی درې خبرې. خو به هر حال د خدای کتاب نه دی. نو الله آیاتونه راولېږل، افلا یتدبرون القرآن، آیا دا خلق په دې قرآن کې غور نه کوي؟ لو کانا من عند غیر الله، کچری وی دا قرآن د الله نه بغیر د بل چا کتاب. بل چا څوک دی؟ محمد. محمد هم بل څوک دی کنه؟ دا محمد الله دی. لو کانا من عند غیر الله، کچری وی دا قرآن الله نه سوا د بل چا کتاب، د محمد کتاب وی، یا محمد لیکلی وی، یا بل چا نه لیکلی وی، لوجدو فیه اختلافا کثیرا، نو خامخا به پکې وی تناقض او ګډبډ ډیر. دې آیت نه پته لګی چې هر هغه کتاب چې الله نه سوا چا لیکلی وي، که محمد رسول الله هم لیکلی وي، نو په هغې کې به خامخا تناقض. لو کان من عند غیر الله لوجدو فیه اختلافا کثیرا، کچری دا قرآن د الله نه علاوه د بنی آدم د هر څومره اوچت بنی آدم کتاب وے، نو په دې کې به خامخا اختلاف ګډبډ وے. نو بخاری د الله کتاب نه دی، نو قرآن وی لوجدو لام د تاکید د پاره دی، خامخا به د مخلوق په کتاب کې ګډبډی. دا د قرآن دلیل دی یاد ساته. نو لہذا دې کې دوه روایت راغلی دي. یو روایت دی د عبدالله ابن عباس نه و بخاری کې نقل دی چې عبدالله ابن عباس او حر بن قیس بن حسن الفراز فزاری د دوی دواړو خپلو مینځو کې بحث وو.
په دې مسله باندې بحث وو چې دا موسی علیه السلام چې چا سره ګډبډ وو دا څوک چې موسی علیه السلام د کم سړي سره مزل کړی دی. نو ورته ووی چې فلانی و هغه وی چې نه دا نه و. نو ابی ابن کعب راغې هغه نه یې پوښتنه وکړه چې تا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه څه اورېدلی دي د دې عبد من عبادنا په باره کې؟ هغه ورته چې هو ما اورېدلی دي اورېدلی مې دي داسې خبره وه چې یوه ورځ موسی علیه السلام لګیا و بیان یې کولو خطابت تقریر یې کولو او په تقریر کې یو سړی پاڅېده ورته ووی چې ای د الله رسوله نن زمانه کې تا نه لوی عالم شته په مخ د ځمکه؟ وی موسی علیه السلام ورته ووی چې ما نه لوی عالم نشته. وی دا خبره په الله ښه ونه لګېده. نو الله ورته وحی وکړه چې پلنکی ځای کې یو سړی دی هغه تا نه لوی عالم دی لاړ شه هغه نه علم شته. دا اوس روایت کې راغلی وی هغه ته تپوس وکړه چې دا سړی به کوم ځای کې پیدا شي؟ وی الله پاک ورته ووی چې دا مجمع البحرین کې به دا تا سره ملاو شي. بل روایت رضی پندی بخاری کی آغا وی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی موسیٰ علیہ السلام دا جان صفت وکا پا اللہ دا خبر خواہ نلگی دا ورطا جواب راولے گا چی پلنی جے کی لوی سڑے دے تا تے علم زدکا. نو اللہ دورتا وی چی اے اللہ غبا ما تا چنگ ملاو شی ورطا وی چی تا پا ابو کی امائی پا گوتا باندی کا حغا ما ہے چې کله په لار باندې ځي چې کوم ځای کې غیب شو دنه هغه ځای کې به دا سړی ملاوېږي. هغه بل روایت کې راځي چې تم ماهې ځان سره وریتي اوسا چې کوم ځای کې هغه ژوندی شو نو بس پوهېږه چې هغه ځای کې ملاوېږي. اوس دوه روایتونه دي او دا دوه روایتونه په حقیقت کې یو روایت دی او دا یو روایت په بخاري کې دیار لس ځای راغلی دی. څومره دا دومره کتابی چې جوړ کړی دی کنه دا پکې یو یو روایت دوی دیارلس ځایه دولس ځایه پکې لیکلی. یو یې لیکلی دی په حدیث نمبر 74 کې، بلې لیکلی دی 78 کې، بلې لیکلی دی 122 کې، بلې لیکلی دی 2267 کې، بلې لیکلی دی 2728 کې، بلې لیکلی دی 3278 کې، بلې لیکلی دی 3400 کې، بلې لیکلی دی 3401، بل دے 4725، بل دے 4726، بل دے 4727، بل دے 6672، بل دے 7478. پدی کی بیا دا درې روایتونه چې کم دی 78، 7478 او 3400، دا درې روایتونه چې دی د دوی و بل سره معمولی غونی اختلاف دی او دین علاوه دا پنځه چې کوم دي د دوی بیا دغه سره دومره اختلاف ته اضطرار دی چې په یو روایت کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې موسی علیه السلام خپل تعریف وکړو نو په الله تعالی باندې بد ولګېد. نه ټولو ناول خدا غلطه خبره ځکه ده چې د وخت پیغمبر د ټولې دنیا نه لوی عالم وی. د پیغمبر علیه الصلاه والسلام په زمانه کې به هر مسله کې صحابه کرام اوسوي ورته وی به چې الله او د هغه رسول خپویږي بل څوک نه کوي. یو ځای کې پیغمبر نه دی ویلي چې دا ما نه ولې وایي چې دا خپویږي، ځکه چې پیغمبر لوی عالم وی کا. نو دا خبره د نورو روایتو خلاف ده. دویمه خبره روایت کې راځي چې ورته وی چې ژوندې ما ہے و خدلو کانا یتبع اثر الحوت فی البحر. روایت کې راځي چې ورته وی چې دی مئی پسې زه چې دا در نه کم ځای کې غائب شو نو معلومیږي چې دا ژوندی مایع دی. بل ځای کې راځي چې نام مړ مایع و ورید کړی و. او بله خبره ده چې په یو روایت کې راځي چې نوف البکائی متعلق وی چې هغه ویلی دی چې داسې کار وشو نو وایي چې عبدالله ابن عباس وی چې دا لوی کذاب و دروغجن دی. نو صحابی داسې سپکې خبرې چا پسې نه کوي. فقیل له احمل حوتا فی مقتل فاذا فقدته فهو سما. لکه یو ځای کې خراغې چې ژوندی مئی به په اوبو کې روان وي هغه پسې روان شه دا سړی به تاسو ته هغه وښایي. دغ ځای کې راځي په دې بل روایت کې چې تاسو ځان سره ورید او پوخ مایه یوسه چې دا کم ځای کې ژوندی شي هغه ځای کې به دا سړی ملوي. یو روایت کې و خبره یو ځای کې یو شی ده بل ځای کې بل شی ده.
او بل ځای کې د روایت کې رضی وان تلقا بفتاه یوشع بن نون وای چې پیغمبر موسی علیہ السلام ځان سره یوشع بن نون بوتلو حالانکه د قران نه پته لګی چې صرف دوه کسان دي چې یوشع بن نون ور سره شي څو کسان کی درې جوړی او بل خبره دا ده چې یوشع بن نون چرته پیغمبر موسی علیہ السلام سره سفر نه وکړي او بیا پر روایت کې رضی حتا وزعا رؤوسهما وناما وای موسی علیہ السلام او د هغه شاگرد سرونه کې خودل دواړه و دشول نه چې دواړه و دشمای څنګه ولید او بل لیکلی دی چې دا موسی علیہ السلام پیغمبر و په هغه زمانه کې دا کار شوی دی حالانکه موسی علیہ السلام د نبوت نه پس دم اخپلو شاگردانو او امتیانو نا چلویخ تورجونا علاوه بیا تلے او اگر چلویخ ورد قرآن ذکر کردی دی که دام مزل شوی وی قرآن باغم ذکر کردی وی وریت مئے پدی کی لیکلی دی چستاسو نخ دا وریت مئے که نخوا نو بیاولی موسیٰ علیہ السلام وی چرا واخلا چووی خورو بہرحال بیای لیکلی دی چه پدی روایت کی چه مہے لادو وکان لموسی وفتاه عجبا و موسی علیہ السلام او دهغه شاگرد دواړو تعجب وکړي نشي دواړو ودو څنګه تعجب وکړو خو خسر لیدلې نه خبره پوهیږي تا خو یې سرونه کې خود دواړو ودشو او قران وایي چې صرف دا شاگرد لیدلې او ته وایي چې دواړو تعجب وکړو قران برشته وایي که روایت برشته وایي دا زمونږ د روایت حال دی حالانکه قران وایي چې صرف ملګری لیدلې بہرحال پا دے روایت کی بلا شے کمزوری خبری دی او غٹ خبر دا چھ دا دوارا روایتونا دے ابن شہاب زہری نا نقل دی و ابن شہاب زہری کٹر شیعہ دے سوک دے کٹر شیعہ دے و دا بخاری راوی دے جی گرانو کتن کو تاسو دا مفتی منیر شاکر سے دا بیان چکم دے غتاس وارو دا خبر چکم دے غتاس وارو دلی اوز حق ویڈو طرف تا قدم خلم کما چکڑے دا مولانا بجلیگر سے او په کراچۍ کې د یو مناظره کړې ده او چا سره یې کړې ده او پس باندې یې کړې ده نو قدم اخلو د مولانا بجلیګر صاحب هغه ویډیو طرف ته په دې ملک کې تاسو سره یو ډله اوسیږي پرویزیان ورته وایي دا غي مشن دا ده دو قرآن قرآن منا او حدیث ما منا ستا د ملک دا تعلیم یافته طبقه چې دا په دې قهر عظیم گرفتار دي پدی عذاب گرفتار دی کراچی کے یو دعوت کے سر شریک شو آدائی ہوئے چی دا جی پرویزے دے ملڈے رکھا دا تاسو سم مشن دے ویزمون مشن دے قرآن منا و حدیث ما منا ولی حدیث دیر دروغ منگڑات قصے وغیرہ وغیرہ دا سے پکی جوڑ شوی دی ما ورطوئے چی دا حدیث پا صحت باندے دلیل نشتا زکا حدیث ما منا و قرآن منا زکا قرآن نمانم ویچه قرآن سنگه نمانه مال پا قرآن دا خدای دستخطو خواهی چه دا خدای کتاب ده چا ویلی دی چه قرآن دا خدای کتاب ده ویل رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم منی ویلی مال رسول الله سور لست وکال اوشو چه تیر شوه ده اس در تا چا ویلی چه قرآن دا خدای کتاب ده ویل حدیث که نیلی آگلی ما حدیث خود منی ننو حدیث خود تا منی نا قرآن ثابت کرے حدیث تے حدیث ویلی دی چی قرآن دا خدا کلام دے ناول با حدیث منی بیا با قرآن من خدا خبرہ پوئے گی قرآن خدا ندی ویلی تا برائے راس نہ جبریل راغلے نہ وحی راغلے دا نہ تا آواز شوئے دے حدیث ویلی دی چی قرآن دا خدا کتاب دے بلا در طویل دی قرآن ویلی چه دا حدیث هم دا خدای کلام ده پیغمبر یو خبره دا زانه نده کرده یو خبره وما ینطق عن الهوا پیغمبر دا زانه یو خبره نده کرده بلکه پیغمبر چه چه ویلی دی داورتا وحی شوی داود ویلی اسی کی محفل کی کہہ رہا ہوں کلام ان کی زبان میری خبری دا خدای دی پا جبا دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم یو عظیم دنیا تا سروسیگی
پرویزیان ورتوی تاسو د ډېر شوق نه جاوید پرویز پلانې پرویز پرویز په ملک دی یو غټ کافر نامه ده دا ګوګوان پی پوی نه دی او په زوی پرویز نامی په خبره پوهېږي ښه قادیانان وګورئ په دې ملک کې د دې مشر دی میرزا غلام احمد د میرزا غلام احمد کردار او کرتوت وګورئ د هغه تصنیفات وګورئ د هغه خبرې چې وګورئ ته به وایې چې پیغمبري خو لوی شی دی دا انسان هم نه دی انسان هم نه دی مولانا ابوالکلام آزاد به وایي چې زه میرزا ته کافر نه وایم ولې وایي دا لیونی دی نو لیونی له به ته څه کافر وایې ځکه روغ داسې خبرې نه کوي زما عزیزانو هغې کې دوه ډلې دي یو مجددیان دي او یو پیغمبر والا ډله ده چې راګیرې کې بیا وایي چې دا زمونږ پیغمبر زویلی بروزی پیغمبر دی زویلی بروزی دی وایي چې دا د رسول الله نه د عکس اغستی مستقل نه دی دا غیر مستقل پیغمبر دی نو هغه ورځ مې ورته وایم مالدا داس چل دی او بادشاه له چا مایه راوړو نو بادشاه 15000 روپۍ ورکړې ښځې ورته وایي چې که په یو مئی ته 15000 روپۍ ورکې د خزانې خو به بیړه تبا کړي ویل راواپس یې کوي دې مایګر نه تپوس کوو چې دا مایه نرو که ښځه وه که دی وایي چې نرو نو مونږ به وایي چې مونږ ته ښځه په کار وه خپلې پیسې راواپس کړه او که وایي چې ښځه وه نو مونږ به وایي چې مونږ ته نر په کار دی چې مئی والا یې راوغوښتام پوره لالي وو ویل کاکا دا مایه نرو که ښځه وه وی جی دا نه نرو نه ښځه وه دا نر ښځې وه بادشاه مې ورکړې 10000 روپۍ تاسو پوه شوې جی د هغه خبرې یو کشتی نوح د هغه ذاتي تصنیف دی هغه وګورئ حیران به پاتې شئ نن تاسو پوه نه یئ چې قادیانۍ څه ته وایي تاسو پوه نه یئ چې پرویزۍ څه ته وایي تاسو پوه نه یئ چې بهاولۍ څه ته وایي تاسو پوه نه یئ چې چکرالوی څه ته وایي خبر هم نه دغه وجه ده چې اهم اهم خلق نن قادیانان دي څه د وړو پیشو هغه ورځ په پنډی کې جوړه شوه علما خو ساده مسلمانان دي ورته وویل چې ځان بند پلانې بند پلانې به دوی وي چې راته ښکاري چې جوړه هر څه یې وکړم حالانکه شوي هېڅ هم نه دي شوي هېڅ نه مونږ ځای په ځای بند کړو چې پنډی ته به نه ځئ خیال هم راغی او صاحب هلته اعلان وشو چې هله هر څه بند نه قطن به علما تر هغې پورې په آرام نه کینی چې تر څو پورې قادیانۍ په ملک کې ذمي به اوسیږي او د پاکستان د ځمکې جزیه او کرایه به ورکوي د پاکستان حکومت تاسو پوه شئ قادیانۍ به په دې ملک کې ذمي وي په ایس اهم پوسټ باندې به قادیانۍ نه وي مونږ سره په سیکریټ کې یو تعلیمي پالیسی به چې جوړوله هغه افسر قادیانۍ لګېدلی و د سکولونو د کالجونو پرنسپل او پروفیسر دا به قادیانۍ نه وي ځکه چې زما بچی به د کافر نه هېڅ استفاده نشي عزیزانو مونږ ته څه ضرورت دی ختم نبوت مسله د خدای مسله ده او خدای ویلې ده مونږ له راسپارلې د ایمان د امتحان د پاره ده چې تاسو زما د محبوب د پاره څومره منډه په میدان کې وهئ په دې خبره پوهېږئ کینی خدای ته څه حاجت دی ستا د سجدو لګولو ستا امتحان دی خدای ته څه حاجت دی ستا د روجو نیوو ستا امتحان دی خدای ته څه حاجت دی د ختم نبوت د مسلې ستا د ایمان امتحان دی نو عزیزانو په دې لیټریچر ځان پوه کړئ نن ستا په دې پلوسای کې مدرسه ده
انگا بنگا طالبان راضی او دین پک از دکی بیا خپلو کلو تزی ستا پکلی که ده هزار واٹ بلپ لگه دلے دے او تو پتا پستر گرون دے پی جی سیب سنگا خرانا دا تب او ایرون چه نظمان نظر کم زیده چه تم آتران آخه بچی وقف که دے مدرسه تا دا پخپل دا مدرسان رونی سه او ضروریات دا دین تی خپا نشئی تا سوائے پا ایمان چه کم سڑے چه خدای منی او دا اللہ پا وجود ور سر دلیل نئی دا ایمان ناقص دے دلیل را پاس اندر کیا سڑے را ست مگر آوال کر را پاس اندر کیا تو چه اللہ منے نو دا اللہ پا وجود دلیل ہوا ہے دلیل پہ ہوا ہے تو چه اللہ یو منے نو دا اللہ پا یو والی دلیل ہوا ہے چه اللہ یو دے پا دے دلیل ہوا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چه تا پیغمبر منے دا غب پیغمبر ہے دلیل ہوا ہے تو چه زان تا ایماندار ہوا ہے پا خپل ایمان دلیل ہوا ہے چه ایمان ستا وی خپا نشی پا جلسو کے میں دنیا را پاسولا زان میں گنانگار کو اغیم مشرمول را پا میں سول چه کاکات چه زان تا ایماندار ہوئے دا ایمان ستا وی وی جی لا الہ الا اللہ دیتا ایمان چارا پاس رامن تو باللہ و من دیتا ایمان دا ایمان تلائل تاسو نلرئی دا اللہ پا یووالی دلائل تاسو نپوئے گئے دا رسول پا رسالت دلائل تاسو نپوئے گئے تاسو بکوئی چا دا ٹول تپوسو نبکی گی اول تپوس با دا اللہ دا یووالی کی گی چه ستا رب چوکو ستا پیغمبر چوکو ستا ایمان چو تاسو بچوئی پا تشو منزلو خوکار نکی مونس که پا ٹکی مطلب اینا پوئے گی چه دازت سوئے تانے لوارا لے تانے دار تورا گے خان سلام علیکم علیکم سلام صدی او تورتے چی منانانانان صدی بودا سنتری راشمینی سب مرٹے لوار کم گوگو پا خبرو نا پوئی گیا تانے تراغلے تانے دار سارا خبری دا سیدھا کرنے دا ملیکی در ترالی اتا تو من رب کردے چی من نبیو کر حال بدیت سی حال بدیت سی جی گرانو کتن کو دا دوان ویڈیو گان چکم دے غطا سو قتل دا مفتی منیر شاکر سے ویڈیو چکم دے غم تا سو قتل او دا مولانا بجلیگر سے ویڈیو چکم دے غم تا سو قتل فیصل چکم دے غز پتا سمان دے پرے دما ویڈیو لائک کمنٹس او شیئر کئی او صافی ٹی وی چکم دا ضرور بل ضرور چکم دا سبسکرائب کئی چہ زنور ہم ساز پر بہترین نہ بہترین ویڈیو چکم دے زاغارا وڑما انشاءاللہ بیا بزم گوستا ملاقات کی گی نوی ویڈیو سر ترہا دم پوری صدیق صافی تور کئی جے دلیل پامان پلویلم سپارم